تی و خور سوال کرده دی ده مهواری بیماری بباره که او ده مسائل چی دی دی حیز ده ده مهواری ده و ده میشت ده بیماری چی رجی بزنانه و ده اگه مسائل دی چی یعنی علماء دی باره که ویجی ده خگران مسائل دی کوشش ده پکاری ده ده مؤمن ده پاره چی ده خپل دین نزان خبر کی ده دی مسائلو نزنانو لمزان خبرول پکار دی مسلمانانو عام نارینو لمزان خبرول پکار دی ولی نارینه تسه زورت دی خپلو بیبیانو تبیخی بس دقی زورت دی بس پا گناہ کی واقع نشی بارک اللہ فیک چی دیتا خوبا تولی گنا چی دی ٹیم کی تا خیز تر نزدیکت سیدے کندے سی کوکم نسبی سبنی چی دیتا خبری گنا دا مسائل زمان پا ملکون کی پا کتابون کی پاتی شیر او یہ پا مدرسو کی بینی او باہر بے پا جمعات کی نبینی ولی ویده جی باریک تی تا باریک ستا ہوئی ای باریک سمتا ہوئی رسول پوز بری باریک تا اسے دا باریک ٹکی نہیں دے ویلی نو باریک سمتا ہوئی باریک بے آئے نازکی حساس مسئلی تھی دائی مطلب سیچ حساس تھی سیچ اللہ روی آو پا دی کور کی چلی دا ڈش پروپ تی دا حساس نہیں دا دی انڈیا دا ڈمان چی گڑی گرا گڑی گی پکی او دا انگریزان پکی کتب رکی گی او دا پختنو دا ڈمان دا حساس نہیں دا ٹک ٹاک دا فیس بوک دا یوٹیوب چرا والے گوری دا خزی گوری دا حساس نرے دا پا دی بازارونو کی چرا خزو کم حال درا شو گورا دا حساس نرے دا دا زنانو چی کمی فیشن رو تیری کم بے حیائی خوری کی دا حساس نرے او کچر تے علیم خبر شروع کی دا حیز مسئلہ بینی یا دا زنانو بردی سو باریک مسئلی رواق استی گوئی دا تا بیدل تا باریک رہ دیش دا زمان پا مخی دی سو کوئی جرا باریک مسئلی دی زولا سم جواب برکو خوچوی والتا غریبانان اکثر مولیانم دا کلیوانو تناسی کنا دا کلی چکم خلقی ابوی زمان مولا دی زمان مولا سمت لب دی اب بس زمان گئی زمان بلاس کی ویچا خود دی سو گوری مولی سبیا مسئلہ بدلی اکثر خوطا معلومم نی زکی چی در دیو فائدہ ذکر کم هر محراب کی وہ دریدون کے گورے علم نہیں داخل جماعت تے کلب قاری مخی کی گی کلب نمچ قاری مخی کی گی کلب اسے بناوٹی قاری مخی کی گی کلب یو عام سڑے مخی کی تب اٹھولو تسے علم بہت ہے علم چاہتا ہوئے چھے با قرآن و حدیث پوئے ہر محراب کی وہ دریدون کے با قرآن و حدیث منے پوئے نا تا بدگمانی نا دا حقیقت تے دا وڑا وڑا جمعتو نا چی کنا او یا دا وڑا وڑا قاریان چی پہ دیکی لوگی تا کوری مولیان نئی تو یا ربانا تم اکثر یسو سرطو نا یادی قاریم پورا نئی یسو سرطو نا تا یادی و بس دا جمعی خطبہ اکثر اغم دا کتاب نا کئی او یا که دا کتاب نا کئی بس یا دادری خبری یادی کلی پا مخیوی اگر دوم رویلی چی اگر و تا سم یاد شیوی او دا خبر از دا سلفی و دا غیر سلفیم نکوم دا از دا طول بارک کیو ہے نیدام نیچی اسلی بانی نوم دا سلفیت پروت تیدے با مولای گٹ خبر دا علم دا که سلفی دے و که غیر سلفی دے چی علمی نی کڑے کنا او دا علماء سر نی پاتی شوے او بے دی علم پا دی میدان کی ورست بے نی پاتی شوے دے پا مسئلو نپوئی دا مسئل چی کم دی دا
زمون دا خویندی اکثر زمون نتا پوس کی دا گوره نورزی امیلا دیرو لنورزی او دا پیچی دا مسائل دی گران مسائل دی یعنی خد تکڑا تکڑا علماء چی کلا فقه مسائل بیانی او دی کتاب یا باب الحیض او یا نفاس او دیتر او رسی نوی داوی دیر گران مسائل دی نو دا غریب بی سپوش نو دا غصر اخکوری خبر بی اصدا دا جوی حساس مسائل دی مزا شو مولی سی پکی دا بیان نسا شو خلاش شو دلیل سر باریک دی بازوی سورت النور ما بیانوا اللہ اکبر یعنی دا خلقو دا عقل تزہران وز دا اللہ کتاب خوا سورت النور پا سپیکر کی ما بیانوا حالاکہ سورت النور نا سورت یوسف سورت یوسف سورت نور او دا سورت احزاب بعض آیتونا سورت النساء زخم چی دا خو سم بین سی جی پتو لگی دا شرعی پڑدی دا حیاء دا عزت دا ستو نو بازو دا ما بینو حیران بشت دا اللہ نا خو سوک زید غیرتی نشتی گیر بیا پا اللہ پسی دا پیغمبر نا زید سوک غیرتی شتی نشتی چا خوی بین کڑی دنو منگ سوکیو بلکہ او تا سعودی عرب دا علماء دی مستقل کتابوں نے لکھلی دا زنانوں کو مسائلوں بانتی مستقل خغرد کتابوں نے دا زنانوں مسائل خب ارہ مسئلے راگستی و پاگی دلائل ورسا خبر ہے تو طول آسانہ کر سوالات جوابات تکی گے طول خلق ہے اوری پا ٹیوی پا ریڈو خزو تا ٹیلی پونی کے اتقشان داریک تیتا پوس کے پوہ دی دا گوی اگا زنانم پوہ دی او دا دوی اگا علماء پوہ دی نو زمان خو مولیانو دا غال لے ما بیان کو وز دی خزیل بدا طاقت سو کورکی جتا پوسو کی اکوی دا خاون نم نیشی کولا خاون تم دا خبری نیشی کولا او کدا خاون نو کی نو خاون غریب پوی اگر زال اللہ صلح خبر سی اکوی دا گوی چی پراتا پخو سار او دا کور سپا کو زمان دا رونو زمان دا مور پلار خزمت کو بس دا گد کپا کار چی نور دا اگر مخیدی سر کار نیشتی چی دا با دین خبر دا کندا لا پیجنی نپیجنی پیغمبر پیجنی خوچی کور سپایی و پراتھی مزداری او کور کی دا خپلوانو خزمت کی دی مسلو دا پارا دا مشکات چیزا من کم در سندی دا بلوغ المرام دا عمدت الاحکام اگی دا رجوع پا کار دا تحارت پا مسائلو کیلتا ما تفصیلا دا مسئلی بین کلی دی دی خور دا سوال کرده دی ما بانی چوی کم بیماری رزی مخ که بوی پا میاش کی وو رزی وا اوز گڑ وڑ شوا کل دری کل سلوری بیا پا اگی کی مشکل دا دی چی کل وینی او کل زیڑوالی او خڑوالی او کل دیسی شی چی میاش پورا تیره شی او دا بیماری پا دی ورزو کی صرف زیڑوالی او خڑوالی بیماری وینه نی سوال دا دی کم وقتی چی دا زیڑوالی او خڑوالی دی وقتی با منز کو مو کنا روجی با نیس مو کنا او دویم سوال دا دی چی دا کل چی وینه او کل خڑواله زیڑواله او دا خڑواله زیڑواله با سپا دا سپا حالت حسابی گی کنه دابن پا حیز کی حسابی گی الجواب حیز دا وینه خو معروف وینه را زنانه پیجنی هرچی دا دی وینه سر دا زیڑواله و خڑواله رازی اینو دا دی احوال دی کدا مسئله مختصر یادوی او یادم کرکنه نو دیری مسئله با دی سر حل کی دیش دیری مسئله او که زنانو تا دا مسئله دیسی اخوالش وکنن دا اگوی جن با پسکون شیزه که زنانو تا دا مسئله دیر زیاده رازی مختصر دا مسئله دیسی یاده که چی زنانو بانی چی کم زیڑواله او خڑواله رازی دا اگه دری احوال دی دری اقسام دی یو زنانو باندی دا میاشتی دا بیماری راله وینه دا وینه چی ودری دنو پا وینه پسی زیڑوالے و خڑوالے شوروشو یا دیسی ہوا ہے
په اوله کې زړواله او خړواله او بیا پسې وینه راله. الغرض د خړواله او زړواله د دې وینې سره څه دی؟ یو ځای دی، یا تې مخکې دی یا تې وروسته دی، خو متصل دی. نو دا به حیض شمارلی کېږي. دا به څه شمارلی کېږي؟ حیض. یعنی موز نشي کولی، روجې نشي نیوی، خاوند ورسره نشي میلاوی دی، ځکه چې دا هم حیض دی. ولې حیض دی؟ ځکه چې دا د حیض د وینې سره څه دی؟ متصل دی. په منځ کې طهر او صفایي نه ده راغلی. او دلیل په دې باندې دا دی، دا روایت امام بخاري معلقا راوړی دی، امام مالک په موطا کې راوړی دی. ام علقمه وایي وكانت النساء كان النساء يبعثن إلى عائشة رضي الله عنها بالدرجة فيها الكرسف فيه الصفرة من دم الحيضة. وعائشة رضي الله عنها لبا زنانو لوخر ليجو دي سيقولي كون تكي لوخر وباقي كبا مالوش براتو او پدی مالوچو باندې به زنانه ځان وچ کړی او هغه زیړوالی به پې لګېدلی و. تپوس به یې کوو د عایشې نه چې دې باره کې ته څه وی، ګوره هغوی سره دین دومره کم او موږ که هر قسمه بې حیایي دې کېږي هغه دې کېږي، خو چېرې دین مسله راشي نو بیا دې بعضو ته د خپله نام نهاد پښتو را یادې شي او یا هغه غیرت چې څوک یې غیرت ولا منیم نه خو هغه دته بیا را یاد شي دغه ځای کې. باقاعده د صحابه کرامو بیبیانو د تابعینو بیبیانو به عایشې له مالوچ کې دغه زیړوالی او خړوالی رالیږو چې ته دې باره کې څه وی، موږ څه وکړو، موږ شروع کړو که نه؟ نو هغې به ورته لا تعجلنا، تادي مه کوئ. دا هغه وخته پورې چې تاسو هغه سپینې اوبه نه یې لیدلي چې د هغې سره زنانه ته پته ولګي چې زه اوس پاکه شوم، دا هغه وخته پورې صبر کوئ. دا دلیل دی په دې باندې چې دا زیړوالی او خړوالی به څه کې شمار شو؟ په حیض کې، ځکه چې څه ورته ووي وي صبر کوئ. صبر کوئ معنی د څه نه؟ یعنی د مانځه نه، د روجو نه، خاوند سره د ملاقات نه، لا صبر کوئ. ها چې کله تاسو ته پته ولګېده او زنانه ته پخپله پته لګي چې زه پاکه شو، کله به سپینې اوبرای شي او کله وچه شي، نو بیا زنانه ته پته ولګي چې زه صفا شوم، هغې ته پخپله پته لګي. خو د هغه وخته پورې هغه ورته وایي چې صبر به کوي. نو دا اولنی حال شو. دویم حال دا دی، یو زنانه ده په هغې باندې بیماری راله او بیا پاکه شو. زنانه باندې بیماری راله او بیا څه شوه؟ پاکه شو، بالکل یقیني پاکه شو. د دې طهر او صفائی نه بعد پی بیا زړوالی او خړوالی راغی، نو دا به هیڅ هم نه شمارلی کېږي. دې وخت کې به دا مونځ هم کوي، روجې به هم نیسي، او خاوند ورسره ملاقات هم کولی شي. او په هغې کې باندې دلیل څه دی؟ امام ابو داود حدیث راوړی د ام عطیه رضی الله عنها وی کنا لا نعد الصفر والکدر بعد الطهر شیئا، چې کله به موږ وی پاکې شو، ام عطیه وی نو د پاکوالي نه بعد زړوالي او خړوالي له به موږ اعتبار نه ورکو. دریم حال دا دی، یعنی دې خور دا سوال کړی دی چې کله نا کله په ما بالکل وینه رانشي، خو د حیض په ورځو کې زړوالي او خړوالي راځي. راجح قول دلته دا دی چې د حیض په ورځو کې چې دا زړوالي او خړوالي راځي، اگر که وینه ورسره نه وي، دا هم حیض شمارلی کېږي. ځکه چې دا ورځې د څه دي؟ ورزی ده حیز دی. او دا جمهور العلماء قول ده، بلکه بعض خلاف دی من اجماع را نقل کرده ده علماء. نیو زنانه ده پاکه بانی تو علمی شوی نرانه لی، خود اگه چی کمی ورزی ده اگه تمالوی ده پاک که ورزو که زیڑواله راگه و خڑواله، حتی که زیڑواله و خڑواله بسی سابیگی، ده به حیزی سابیگی. والله اعلم.